اولنی حدیث تے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ پا دی درس کی اگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر را نقل کی ویچی یخرج قوم من النار بعدما مسهم منها سفع دا جہنم نبا باز خلق آگا دی چا اگر بروزی ورست دا دینا چی دا جہنم دے گرمی بخڑی روحلی او دے وور فیدخلون الجنہ دا خلق بجنت تننوزی فیسمیهم اہل الجنہ الجہنمیین نو جنتیان ببیا دا دوی پا بارکی ہوئی چی دا جہنمیان دی دوی مشہور ببیا پا دقی بانی پا جنت کی چی دا سوک دی جہنمیان دی دی حدیث کی اولنی مسئلہ غدا دا چی جہنم تا چی سوک ننوزی نو دا لازم نرے چی ہر ننوتن کے بدا میشہ دا پارا با جہنم کی بلکہ موحدین چی سوک دا توحید پا عقیدہ باندی مڑے دی آغا با دا جہنم نا رویستے کی گی اس کلا نو دا بیا دا اللہ دا مشیط دا اللہ پا مشیط پوری ترلے شوی دا چی اللہ کلا گواڑی او بلدہ چی دا گناونو او دن ایکیانو خبر ادھا یو موحد دیندارا زان دا گناونو نساتی یو موحد آغا چی آغا پا گناونو کی پریوتے دے نو پا دوی کی فرق تے دغا موحد چی آغا گناونو کڑی دے اللہ والا عذاب ورکی و سو پوری چی اللہ اگواری آغا لبا عذاب ورکی و بے بروزی خود دید پار سخاص مدت ندے راگ لے چی او مسلمان موحد با پا جہنم کی زر کالی یا دے با سل کالی دا پا حدیثونو کی ندی راگلی چی راگلی دی آگا دادی کاللا چال عذاب ورکی او دا سڑے عقیدے برابری او اللہ والا عذاب ورکی نو اللہ بولا سمر عذاب ورکی وی دمر بولا ورکی سمر جل اللہ خواخی گناونو اگا اثر دے اس گناہونا دیر دی لگ دی دقی پوری مخبرات اگر طول نمخ کی دا اللہ مشیط سے چا اللہ اگواری اقا کی دا خلق بروزی دا جہنمنا بعد ما مسہو منها سفعن ورست دین چی دا جہنم دے گرمی او دے وور با وحلی یعنی دانا چی صرف ننوتی دا وروتو نا ننوتی دی دے وور وحلی دے گرمی خو خراب کردی دی او بیدوی رویستیشی ویدی جنت تبا ننویستیشی نو جنتیان بے بیدوی تا جہنمیان وئی جہنمیان وئی تا ولی وئی زکر چی دوی تا جہنم نرالو او بعض علماء وئی دا دید پارا چی دوی تا نعمت رایات شی دا جہنمیان وئی تا دید پارا نوئی چی دوی پوری خان دی اخو جنت ترالو پاتی بگیسے شو عذاب دا وئی ختم شو نو دوی تا جہنمیان پا دی نوئی چی دوی پوری مسخرہ کئی یا ٹوغا کئی خان دی پوری جلال جہنمیان تی جہنمیان و تا پا دیوئی چی یعنی دا آغا خلق دی چی اللہ پی رحم کرده و دا جہنم نبی رویستے شو یعنی داریک دا اول سر ندوی جنت تن دینا نو تی دوی عذاب سکل دینا دا غین اباد بیا دوی راگلی دی جنت یہ روایت کی دیس رازی چی اللہ بوئی چی نا نا دا جہنمیان ندی ها اولائی عتقاء من النار دا اغا خلق دی چی دوی دا وور نازاد کرے شیوی دی جہنمیانو تا موائی او یہ روایت کی دیسی مرازی چی دوی بووی چی اللہ دا نم زمان نلری کا دا با بخن لیک ناغبر دوی نلری کرے شی نو بیا با تا جہنمیان نوائی دا امام بخاری رحم اللہ دا حدیث دی دا پار روڑے دی چی دا آخرت یو حال بکے بیان شو دا جہنمیانو تذکرہ پکی مشو دا جنتیانو مشو و آغا جہنمیان پکی یاد کرے شو چی اگوی برا ویستے کی گی دا جہنم نو بیا بنا نوزی جنت دی بازو خلکو پزرکی کی دیشی دا خبر رازی چی مانا بیا خو برا ویزو کنے لکہ دا یونیم دمر زڑوری او دمر بے حیائی چی تو تر جہنم خبرو کی دیوی وی بیا خوب امرو خوب اوزو کرن عقیدہ خم دی توحید دا دمرا لکسنگ چی اللہ دا بازو کافران و بارکیوی دی فما اصبرهم علی النار وی صدیر
صابره دي دوی د جهنم په دی ور باندې یعنی دوی ته وسوګره دی جرأت تا هغه جهنم چې او یزره زنځیرونه ورته دي او هر زنځیر او یزره ملایکو نیولې ده په لاس کې هغه جهنم په باره کې دی وی بیا خو به تېره وځو که نه هغه جهنم چې هغه دومره بل کړی شوی دی د هغې هغه اور چې هغه تک تور شوی دی د هغې په باره کې دی وی بیا خو به تېره وځم که نه هغه جهنم چې هغه تیزیږي او ګرمیږي په کڼو په انسانانو باندې دی وی بیا خو به تېره وځم که نه هغه جهنم چې په هغې کې قسمه قسم سخت او عذابونه الله تیر کړي دي جهنمیانو دپاره دی وی بیا خو یو پیر خو به تېره وځم که نه داسې زړور یو سړی یو مؤمن په دې یېرېږي چې یا الله قبر کې راباندې سخت رانه ولي د قبر د سختو نه یېرېږي پاتې ده د جهنم سخته خو بیا ډېره زیاته ده هر راتلونکې مرحله هغه بیا ګرانه ده اوچته ده اوچته ده یعنی ګرانه یعنی قبر کې چې کوم نعمتونه د مؤمن دپاره دي د جنت هغه د دې نه اوچت دي نو کوم عذابونه چې په قبر کې دي د جهنم هغه د دې نه اوچت دي یو مؤمن یریږي ویا الله ما د قبر د عذاب نه بچ کېدی بیا خو دا نشي کېدی د هغه چا حال چې څوک د الله نه یریږي او د هغه د عذاب نه یریږي چې دی دا وایي چې بیا هم مؤمن دا سوال کوي چې یا الله د جهنم نه بچ که یا الله د عذابونو نه بچ که یا الله دا بدن زمون کمزور دی دی نشي برداشت کولی هغه عذابونه دا د مؤمن سوال دی په دې تمه به نه پوهېږي چې بیا وي راو خو به وځم که نه چې یو منټ او یو سیکنډ له جهنم ته لاړې که نه تبه و برباد شوې یو منټ او یو سیکنډ له چې لاړې پاتې لا دا چې پته نه لګي چې څومره وخت به یو په کومو ګناهونو دې الله رانیسي دا د بېدینه انسان خبرې دي او د هغه انسان چې هغه د الله د عذاب نه نه یېرېږي دا د هغه خبرې دي عذاب نه به د دین مشران صحابه کرام تابعین بیا د هغوی په نقشه قدم تلونکي دومره یېرېدو چې د هغوی جړاګانې هغه تاریخ رانقل کړي دي د هغوی اوښ کې به نه ودرېدي د هغوی په دې مخونو کې لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه باره کې راځي او نور صحابه کرامو باره کې هم راغلي دي اوس د هغه انسانان دي چې جنتیان دي زیر یې د جنت ورته شوی دی او د هغه په دې نینګو کې کرخې وتې وي د ډېرو اوښکو تلو نه په دې نینګو کې کرخې راغلي وي او د هغه انسان دی چې الله بخلی او د جنت زیری ورته شوی دی او د یو سړي د جنت او د جهنم پته نه لګي او دی وایي بیا هم خیر خو موحد خو به تې روزي بیا که دا یو مسله ده چې او موحد به یو پیر روزي خو تا ته دا پته شتي چې کله به روزي او تا ته دا پته شتي چې کوم عذابونه به دې څه کي زره ته دا خبره وکم ګوره دا یو ډېره د سوچ خبره ده جهنمي چې جهنم ته لاړ د ده نه الله راضي ده که ناراضه دی دې عذاب ته یو سړی خوشحاله دی چې الله ناراضي لکه نور هر څه پرېږده ځه د جهنم هېڅ سخته په ده رانه ده یوازې دې سختې او عذاب ته وګوره چې الله د طرف نه اعلان وشي ملایکو ته چې بوزي دې جهنم ته غزر کې زه ده ناراضه یم اگر که موحد دی دا جهنم ته چې ځي خو الله ته ناراضه دی که الله چې له چا ناراضي دی هغه خو نه بوزي جهنم ته هغه به جنت ته بوزي نو همیشه دا سوال کوي همیشه دا دعا غواړي چې الله ما د جهنم د عذاب نه بچ که اللهم انی اعوذ بک من عذاب النار او ځکه خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره هر تشهد کې دا آخرنۍ قاعده نه ده دی که به لازم پیغمبر صلی الله علیه وسلم داوی اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحیا والممات ومن فتنة المسیح الدجال لازم به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په الله پورې پناه نیوه د جهنم د عذاب نه او د قبر د عذاب نه او دا هغه سړی دی چې د ده تېر شوي او راتلونکې خطاګانې الله ټولې معاف کړې دي او دی دا وایي نو دا دعا په سجده کې په تشهد کې
هر ټیم وای چې کلمه الله تعالی شته ته لګ د دنیا دا غختنی لګي کمی کوي کله سړی له حیا مور شي والله لکه سړی الله تعالی سوچت کی کنه کدی چې پتاسو باندې دا حالات راغلي الله اعلم خو کله چې سړی الله تعالی سوچت کی کنه سب دنیا غواړي یا الله قرضی می ختمی کو یا الله بچی را کو یا الله رخصت را کو یا الله پلانې کار سړی له حیا مور شي لکه بگی آخرت وغواړه څه دین بگی وغواړه یا الله ته راضی شه یا الله ته راضی شه یا الله جنت ته مې بوځه یا الله ستا د غضب نه مې وساته یا الله ستا د ناراضه کېدو نه مې وساته څه دا دعاګانې بکې م غواړي کنه یوازې صرف دنیا پورې سړی دین شوی دا خو دسې هغه دغه غوندې کې خبرې شي چې بس دې دعا کوي م دې دپاره دغه دنیا ورته میلاو شي د هغې نه بعد حدیث راوړی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا دخل اهل الجنه الجنه واهل النار النار کله چې جنتیان جنت ته ننوځي او جهنمیان جهنم ته ننوځي یعنی فیصله به وشي جنتیان لاړو جنت ته جهنمیان لاړو جهنم ته خبره څه شوه ختمه شو يقول الله الله بدوي نو الله د پاره د خبرو د صفت شتي حقيقي صفت ته څنګه چې داغه د شان سره خای او کله چې وګوري او څنګه چې وګوري الله خبرې کوي نو دا خبره الله کې يقول الله الله بوي داغه دي رحم او کرم ته ګوره من كان في قلبه مثقال حبه من خردل من ايمان فاخرجوه الله بوي دي ملائكو تا ويرو باسي دي جهنمنا هر غسوك چي دي شرشم دي داني امر ايماني بزرقي فاخري جو اغرو باسي دلتا ايمان مراد توحيد دي نور سرع عملهم دي اگر كده ايمان ده كمزور دي او ده ظاهر دي جناغي سرع عملهم سي ضرور بی کمزور ہے بی ندوی مدا چی عمل بور سرئی ذکر چی ایمان ستا ہوئی بجب اقرار در ذر تصدیق پان دامون و عمل دلتا ہوئی چی در شرشم در دانی امر ایمان نو در درمون خبری بگی دن نرازی اگر که ایمان کم دے بلکل معمولی دے خو پا دی ایمان کی عملوں دے او پا دی ایمان کی دا جب اقرارم دے او دی کی دا زلط اصدقون دے خود دا طولو ایمانون یو شان نیتی دا غی کمزوری ایمانون والی او دا دلیل لے پا دی باندے گورا لگر دا باز مولیانم دا عقیده دا وی ایمان نکمی گو نزیتی کی دا پا یوزی ولاری دا دلیل دا سدے چی ایمان زیتی گو کمی او دا بیا خاص دلیل دے دا ایمان دا کمی دو دا خاص دلیل دا سده ایمان دا کمیدو کچر تا ایمان نکمیده نبیا اللہ ولی ویچه دا چا پزرکی ایمانی دا شرشم دا دانی امرا خیالم دے کنه دے خب بیا بیدی سوی لیچه دا چا پزرکی سی ایمانی دکھر چی ایمانو نا خب بیا دا طول یو شاندی کنه خب خوی ایمان نکمی ایمان کمی گی نوزک اللہ سبحان تعالی دا خبر رو کل فیخرجون قد امتحشو وعادو حمما دا جهنمیان با دا جهنم نرویستیشی دوی با دوم رسی زلی شوی پا دی وور کی چس کروٹی با دی جوڑی شوی وعادو حمما سکارا با سکارا تک تور فیلقونا فی نهر الحیاه نو دوی با غزار کریشی یو نهر تا یو ولی تا چاگی تا ولا یا نهر دا جون ولکی دا با اللہ یو ولا یو نهر تیر کری چی سنگ دوی روزی اگی تا با غزار کریش او ولا دا جون و تا با دیوی زکا چی دی که دوی تا سمی لوی جون بوتا می لوی زکا چال تا خدا بوی نسکار جوڑ شوی دی ایری تی جوڑی شوی دی سیزلی شوی دی ختم شوی دی نو دی ولی تا با غزار کریش فینبوتون کما تنبوت الحب فی حمیل السیل
نو دوی با دسی را وٹو کی گی دسی با تازشی لکه سنگ چی او دانا را ٹو کی گی یا را وٹو کی گی او را گتشی را زرغونشی فی حمیل سیل د سیلاب پا لحی کی لحی د سیلاب چی کل سیلاب راشی او بروزی کنا زن سر هر سر اوالی پایی که خطا و گندگی و یو لحی پا دی ویخ کی جوڑ شوی نو پا دی لحی کی چی سنگ یو دانا را زرغونی گی او را وٹو کی گی دقشان پا دا سڑی را تازش ذکر کوم دا تجیولی دا لحی دا سیلاب ذکر کی او قال یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حمیت سیل لکه دیسی برا وٹو کی گی دیسی برا سڑی را تازشی لکه او دانا چی را خیجی را زرغونی گی پا خط دا سیلاب کی نو لحی او سیلاب یو شید وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویبیا الم ترو انها تنبوت صفراء ملتویا تاسو بے نگوری دا بوٹی تا دا کم بوٹی چی دا سیلاب پا دی لحی کی او پا دی خط کی رو خیجی وی تاسو اگا بوٹی تا نگوری دا بوٹی زیڑی او دا یو بلن تاو را تاو شوی او بیا زلت دا ویم کتوی چی ماسر سی بخاری پروت تاو ترجمه ماسر دا پویده پیشی لازم با علم تکینی کسری پدی کار که ده انہیں سواب گلا بلا قصر ہوتی ده امام موبیل کی اپلیکیشن ڈاؤنلوڈ کرده ده پایی کوئی طول کتابون براتی جی یہ دی باگی کتابون گا کتابون نخو دنیا ڈکارا خودی کتاب بانی ده پوکی دو ده پارا لازم بیو علم و استاس سرکینی دیسی خودا قرآن ولی دی قرآن ترجمی نیشتی دی دنیا کم جب دی ترجمه بگی نظری کلیشی هر جب بگی لکلیشی بیا ولی دی علماء تا داخل اکناسی و تفسیر وای و پلانه وای و دگا سری پا دی کار نکی تا ترجمه ویلی تا علماء دا زمان دی پردیسی مثال لری لکه تا چی یو چت تخیجی کوٹی تخیجی نو پس ورخیجی پوڑی بانی ورخیجی گا اندر پائی گی دیکھنے نبیا ورخیجی اگر بگر خطیش نیش قرآن و حدیث مانی پویدو دا پارا دا علماء زمان دا پارا دا مثال لیری او بدی که افراد و تفرید شوی دا بعض خلق و لمند قرآن و حدیث پر خودی دا مولیانی رٹنگ کری جی او بعض اگر چی دعوت دا که ومنگ تقلید پر خودی دی اوی لمند دا علیم دا سر پسکش ماری گی لکه دا بعض چی کل پا دی مسئلے تا پو که چی پا دین که دا دارون تقلید نیشتی چی زد پلانی پلاریم بس او زد پلانی پلار نو دی قصه بیدا شروع کی که دیو صحیح تربیت ونکو قصه دا شروع کی چی تو تا دا علیم خبر که وی علیم ستا وی خبر خوی دا قرآن و دا حدیث کوا نو ری تا بغیر دا علیم نبا قرآن و حدیث پویده شی سک پویده شی ادار سپری دا زمالی و عمی راولا نور با ایسوم نکی ایسوتم نور نویم زان سر ببوزم یو غٹ مکتبی تا چی دل تا ایچی دا حدیث اکثر کتابون باوکی پراتی او دا تزا صرف یو مسئلہ ویم ما دی بی پوکی نا دا دی کتابونو ندی مال رو باسی بس کتاب دی روالی دا الماری نا او کولاو دی که او ما تا دیوی چاگا حدیث داده چی دا مسئلہ پاکی دا داده جاہلانو دا بیعدب و خلق و خبری دی علم وی چارا وسته دی او پلانه امام چارا وسته امام نا امامان علماء دیو خو منگ پا دین باندی پو کلی دا اللہ توفیق نورست ها دوم ردا کچر تا دقا علم دقا استاز دقا امام خطا شی نو خطا ورلا منگ نمنو سر دا دبا دا احترام بس نور دا فضیلت نخو انکار نکو کنه داقا دا مقام و دا شان نخو منگ انکار نشو کول خواه وشو سره ویز سلفی هم زمو واحده تا تر توحید دا عقیده چا خوالی دا دا چی یونیم دا سی توپونه وی کنی چی زمو واحده هم نو تا دا مور بخیرده که توحید عقیده زکر دا خو یو علم دا تا خوالی دا کنی یو علم محنت کرده تا سر ناس فکر نو علماء چی لی لرکلو بیتنی چی پویده پسلاتی
دا یو فایده منځ کې. او زه ګورې اکثر دا فایده ډېره بیانومولې د هغې وجه دا ده چې زموږ په معاشره کې د علماو قدر هغه کم شوی دی. او څه دي علماو داسې دي؟ بعضو مولیانو نام نهاد مولیانو بې دینه مولیانو او کم علمه مولیانو او بې عمله مولیانو داسې څه وکړو چې د هغې د لاسه هم د علماو هغه قدر کم شو. اګر که دا غلطه ده لکه اوس زما په مخ کې دوه مولیانې دوه علمای دا یو غلطي وکړي نو د دې یو د لاسه د غلطۍ د لاسه علم نه بدنامیږي او نه علما بدنامیږي. دا دغه سړي انفرادي او شخصي مسله ده که نه؟ ها؟ دا دغه سړي شخصي مسله ده. قد حدیث مو اورېدو که نه؟ دا کسان به څنګه راتازه شي؟ د سیلاب په لهی کې دانه راوټوکیږي او راوخیږي، ته کزیړی او ته ورتاوې. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مثال ذکر کړي غوږو ته کېده؟ هغه دانه چې د ټولو نه زر هغه راټوکیږي او راوزي د ځمکې نه او رازرګونیږي، هغه هغه دانه ده چې هغه د سیلاب په لهی کې دې غاړو ته سیلاب چې کله راشي که نه، او دې غاړو ته دا خټې راجمع شي او ګندګي په دې کې دا بوټي ډېر زر راخیږي که نه؟ داسې نه ده؟ بعضو ملګرو ته پته لیدلی به دې کې دا بوټی وي ډېر زر راخیږي، دغه شان به دا خلک ډېر زر راتازه شي په دغې اوبو کې. بله ولې وایي چې دا زیړې او تاو راتاوي؟ نو علماو د دې په وضاحت کې دوه قسمه خبرې کړې. یوه زیړې په دې وایي دا زیړ رنګ ښایسته وي، تسر الناظرین، دا زیړ رنګ نه دا کتونکی خوشحالۍ یعنې وګوري تجربو کې چې چا زیړې کپړې اچول یو خو هغه زیړ هغه سم مالټې رنګ ته چې نږدې هغه زیړ نه وایو، زیړ عام زیړ چې کم دی دا داسې رنګ دی چې نظر پې خوشحالیږي چې ورته سړی ګوري. او بل دا چې دا بوټی چې د تاو راتاوي نو سی بوټی چې تاو راتاوي سی او دغه جواب دی، جواب په یره کې مه ورکوئ. بوټي چې د یو بل نه تاو راتاوي ښایسته نه ښکاري، وایي څومره ښایسته بوټی دی څنګه تاو راتاو. نو بعض علما وایي مطلب دا دی چې دا جنتیان به په رنګ کې هم ښایسته شي نو نور بدن به هم ښایسته شي، لکه څنګه چې دا بوټی ښایسته دی کوم چې د سیلاب په خټه کې راختلی دی. بل طرف ته علما وایي نه، د دې مطلب دا نه دی. مطلب د دې دا دی چې وګوره دا بوټی دومره زر راوخیږي او دومره زر راوټوکیږي په دې لهی کې چې تک زیړي د څه د لاسه؟ کمزورتیا د لاسه. او تاو راتاو ولې دی؟ کمزوری دی. نو څه وخت باید بیا برابر شي؟ پوه شو بې کنه؟ نو دا جنتیان چې کله دې جنتیان هغه جنتیان چې جهنم نه راوویستی شو، د دوی نه سکاره جوړ شي وو، تک تور شي وو، سیزلی شي وو، په وله د ژوند کې په نهر د ژوند کې ور واچولی شو، ایک دم تازه شو، وخت بهکې نه لګي لکه څنګه چې دغه بوټی زر راخیږي په نسبت د نورو بوټو. دا حدیث صحیح دی که ضعیف دی؟ څنګه صحیح دی؟ صحیح بخاری کې دی. ما که دې کوم سوچ کوئ کوم حدیث چې دلته بیانیږي دا ټول څه دي؟ صحیح دي. مجال د شک ولله الحمد هغه په دې کې نشتې، ځکه چې دا ټول امام بخاری رحمه الله په هغه کتاب کې راوړي دي چې هغه کتاب د الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب دی. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د نعمان رضی الله عنه حدیث دی. او دې ته ګورئ څه سختې موږ ته مخامخ پرتې دي او داسې بېغمه ژوند موږ تېرو لکه هېڅ شي موږ ته مخې ته نشتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان اهون اهل النار عذابا یوم القیامه، د قیامت په ورځ په جهنم کې د ټولو نه کم عذاب د دې انسان دی. واورئ
جهنم کې خوري رزابو نه دي بیا په جهنم کې د سینې د چی ټول په یو مرتبه کې دي نه نه د یو بل نه لاندې دي د یو بل نه لاندې د یو بل نه لاندې داسې بیا عذابونه د هغې شکلونه دي صورتونه دي د یخوالي عذاب په کې مشتي د ګرمۍ عذاب په کې مشتي د وینې او د نوونو د سکلو عذاب په کې مشتي د خوټ کېدلو اوبو سکل د هغې عذاب په کې مشتي نورې ډېرې سزاګانې د زقوم ونه هغه زهریله ونه د هغې نه خوراک کول دا په کې مشتي په اور باندې سوځېدل دا په کې مشتي خو دې ټولو کې کوم عذاب به څنګه وي واوره لرجل هغه سړی دی توضع في اخمص قدميه جمره دا هغه سړي عذاب د ټولو نه کم عذاب دی په جهنم کې چې د هغه د خپو د تلو لاندې د خپې د تلې چې دی د هر یوې خپې د تلې لاندې به د ته سکروټه د جهنم کېښودی شي دا ټول نه کم عذاب دی خو دا واوره یغلي منها دماغوه د دې سکروټې د لاسه چې د خپو لاندې پرته ده د دماغ به خوټ کېږي دا ټول نه کمزورې عذاب دی اسې چې سړی سوچ کی چې نور اسم نه چې صرف دا عذاب یو سړي ته میلاو شي چې سکروټه د خپې لاندې پرته او د دماغ خوټ کېږي هغه نور عذابونه خو پرېږدي دا به ګورې د ټولو نه کمزورې عذاب او بیا چې دا عذاب دا طریقه د همیشه دپاره شي او خو پرېږده همیشه یا ډېر وخت هسې چې یو سړی رب العزت یې د یوې میاشتې دپاره جهنم ته ګذر کړي او عذاب یې دی یوې میاشتې دپاره ای میاشت هم ډېر هفته ووایه یوې هفتې دپاره جهنم ته ګذر کړي او عذاب یې دادي عذاب یې دادی چې د خپو لاندې سکروټې پرتې دي او د هغې د لاسې دماغ خوټ کېږي داسې خوټ کېږي لکه څنګه چې کټوی خوټ کېږي او ځکه د بل روایت کې دادي دا بل روایت هم د نعمان ابن بشیر رضی الله عنهما دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان اهون اهل النار عذابا یوم القیامه د قیامت په ورځ د ټولو نه کمزورې عذاب په جهنم کې د هغه سړي دی رجل هغه سړی دی على اخمص قدمیه جمرتان چې د ده د خپو لاندې د تلي لاندې سکروټې به پرتې دوه د هرې خپې لاندې سکروټه یغلی منهما دماغوه د دې سکروټو د لاسه به د دماغ خوټ کېږي کما یغلی المرجل والقمقم لکه څنګه چې کټوی خوټ کېږي کټوی کې ته سور واچي او که نه خوټ کېږي او د خوړار کوي داسې دقه شان به د دماغ وکړي په سر کې دغه کیسه روانې بره والقمقم او وسم چې قمقم خوټ کېږي قمقم په عربۍ کې هغه لوښي ته وایي چې لاندې نه پلني او سر یې بره تنګي لاندې پلني لاندې کولاو شوی ویښي کولاوي او سر یې سي سر یې تنګي یا خوله یې تنګه وي دې ته قمقم وایي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لکه څنګه چې دا لوښي او کټوی خوټ کېږي په اور باندې نو دقه شان به د دې جهنمي د دماغ خوټ کېږي د دې سکروټو د لاسه ځکه د هغې نه به د حدیث راوړی دی د عدی ابن حاتم رضی الله عنه دا حدیث ما همدې صحیح بخاري پورې درسونو کې ذکر کړی دی صرف ترجمه به کافي وي ان النبي صلی الله علیه وسلم ذکر النار پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر د اور تذکره وکړه ملګرو په مخ کې جهنم رایده فاشاح بوجهه نو دا مخ یې داسې واړو مخې واړو د دې ولې مخاړه یو سړی دا څه دلیل په څه باندې خوښې نه شو یا بله وجه تا څه ویل نه وره وجه دغه جواب خو شي چې لکه خوښې نه دي نه
یو خدا چی جہنم دا ہر چا بدیش مخیوالو او لکہ سبحان اللہ جہنم چی گوری گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی او لیدل ای دا جہنم پا بازو موقع باند او دویم دا دیدل ایسے والو چی دے ملگرو تا دے خبر احساسو شی چی گورے معمولی مگنی دیر سخت عذاب دی مخی تیوالو فتعوذ منها بے پا اللہ پوری پناونی و دادگا وورنوی یا اللہ تا پوری پنانی سا ثم ذکر النار بے جہنم ذکر کو بے مخوالو بے پناونی و پا اللہ پوری ثم قال بے دو اتقو النار اے خلقو دا جہنم نظام بچ کے دادی وور نظام بچ کے ولو بشق تمرہ کنور دے تا ہی سم ملاو نشی جی تا پیزان دا دی جہنم نا بچ کے کنا یو کجور روالا او دا کجوری یو ٹوٹا پورا کجورم نا دا گی یو وڑا ٹوٹا برخا دا اللہ پلار کی ورکا خوچے دی جہنم نا بچ او کزی دا سوالو کم تا سنا دا گا پریدو دا شا تا وخ او شا تا عمر او اگدقی صدا دا سہر منزل جی طرح پاسی دے رہے دو سے پوری ادی جہنم نے بچکی دو تو پر اتا سکلی جی دس رزال نے جواب ورکی تجی سہر رہ پاسی دے رہے دو سے پوری تا سکلی دس انہیں طرح تا دنیاوی ریکارڈ رہ سٹارٹ کی اس دو رہی لیتے لہم پیسی میرا وڑی ڈوڑی میرا وڑا پخلے دا کسی تا پوچھتا نکو دس سہر نے دو سے پوری تا دا جہنم نے بچکی دو تو پر سکلی جی چی آو تا دا سی ڈاڈا ناسی چی بھئی ما نن کڑی دی دیر سا تا سکڑی چی آیا دا دی طاقت منگ نلرو چی دا کجوری یو ٹکڑا روارو دا اللہ بدار کی ورکو یعنی منگ دا دینام کمزوری ہو دا دینا بگی سو کمزوری اشتی نا دا دینا دا مسلم رو گواتا چی لازم نر چی تا با صدقی دوم رو ورکی چی با کروڑا ورکی دا وس مطابق کار بکی یو سڑے دے کجور و سر دا او کجورم پورا دانے ندا اگر لگا دانے رواق صلی اللہ پدار کی ورکڑا دامی و صدقہ دا ای بازو عوام و ذہن کی دائی چی صدقہ ستا ہوئی چی تب یو لاک روپی ورکے ہو یو زر روپی ہو پینز سوریال با ورکے نا یو سڑے وی دارا سرم نیشتی دا کجورم نیشتی پیغمبر سرمی فمن لم یجید کچات دا کجورم ملو نیشتی فبی کلمت طیبا نو پا خیست خبری کولو سر زاند جہنم نبچ کے یو سرے وزید زاند جہنم نبچ کو ما سر اسم نشتی جلال اللہ پلار کی ورکم زان پی بچ کے نو اللہ رسا بند نشوا خیست خبرا خیست خبرا ستا ہوئی یعنی ہر آگا خبرا چاکہ دا شریعت خلاف نہیں او شریعت پی تا تا عمر کری واجب دا مستحب دا دا خیست خبری تھی لیکن او سڑے دی وری دو پا گناہ باندی دا دیم زمان طاقت نکی گی یعنی کہ قیامت پا ورز اللہ منگتا ہوئی ولی یادو باللہ واللہ دی نکی کچھر تا قیامت پا ورز اللہ ہوئی پا منگی او کس تا جی پلانی ہے تا جہنمی تا با جہنم تا جی دے دا ویلی شی چی یا اللہ ما سر دا جہنم نا دا بچکی دو لارنو سو گویلی شی نو دا قیامت پورز گورے منگ سر یو عزر ومیشتی گورے یعنی نور عرص پوری دا تا توی دا کجوری پا یو ٹکڑا باندیزان جہنم نبچ کے نور تا تبل کمالا روخے خدام نیشتی خیست خبرہ سنگا لگا تب بلا روانی او سڑے دی ولی دو سگیرٹس کی تب اسی ورشی رو را گورے دا دا اللہ نا فرمانیم دا دا پیغمبروم دا بدل نقصان ورکے معاشرستا دل ستا با بچو اثر کی ستا با خزب دا اثر کی یو خیست نصیحت دیوکو پا دیم اللہ تا دا غور نبچ کی یو کس تا دیووی چی رازا رازا زو منزلا رازا زو بیان وریدولا رازا پلانے دا دین کارو کا پلانے وکاو دا دین طرف تا دی دا سڑے روالو یو کس تا دیووی گیر پریدا یو کس تا دیووی دا پینسی دا گیٹون برساتا یو کس تا دیو سندری ماورا اٹھول پا دی کی دن نرازی درشان خیست خبرہ یعنی خا اخلاق خا اخلاق چی تساتی پا دینیت
چې د زما رب ما ته ویلي دي نو الله تعالی به دې اجر درکړي. اوس که یو کافر یو یهودی نصرانی به هغوی کې ولې ښه اخلاق ولې نشتی که ټول به دا اخلاقه دي شتي بهکي دیسې به پکي چې رښتیا وایي که نه نشتي بهکي خو الله ولا به هغه رښتیا ویلو اجر نه ورکوي ځکه چې هغه په دې نیت نه دی لیکی چې یعنی دا یو ما ته الله ویلي دی او زه د هغه بندګي کوم نه نو ښایسته اخلاق هغه چې سړی په دې نیت ساتي چې دا زما رب ما ته ویلي دی او د هغه د راضي کولو دپاره زما دا خوی دي. د دې حدیث ته راوړو مطلب دا دی امام بخاري رحمه الله تعالی ته وایي وګوره وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره حیرسناک دی چې موږ د جهنم نه بچ شو تا ته ویوی د کجورو په یو ټوکړه ځان بچ که خو بچ یې که ځان نو چې دومره سخت او تاکید سره پیغمبر خبره کوي نو دا عذاب به سخي که معمولي به سخت عذاب دی که معمولي وی بیا خو یې داسې خبره نه کول خو دا عذاب سخت دی نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره د دې نه بعد دا حدیث واوره ګوره عبدالله ابن خباب رضی الله عنه روایت دی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه رانقل کوي هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره اورېدلې ده وایي چې وذکر عنده عمه ابو طالب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا کې یو پیر د هغه د تره د ابو طالب باسو شو ابو طالب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره دی او خپل تره دی خپل تری دی او هغه تری دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نیکه د مرګ نه بعد د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ډېر خیال ساتلی د خپلو بچو نه زیات محبت په ده سره کو د دې پاره ډېرې قربانیان هم تیرې کړي خو مړ شوی یې په څه باندې دی په کفر باندې دی لکه بعض دا وایي خصوصا د شیعګانو روافظ وی آغا ابو طالب بسنگ جهنم تزی چاگه ده پیغمبر سر دومر مرستی کردی تی جواب ده خبری داده یو ده خبره چا اللہ و ده اللہ پیغمبر ویری دی بس بیا بکیا خواه ده خبری مجال نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی پا دی تره باندی ده پیغمبر پا دی تره باندی منگ دومر نیو مهین سمرا چی بیاگا مهینو کنا ترینو داگه سره چی سمرستی کڑی واگه نویل دلی من خو تاریخ او ریدلی ده بیانیوی آگه بخپل استرگو دا مرستی لی دلی وی او دا سختی چی کمی داگه دلاس پودی تر را گلی وی او آگه وی زمان تر پا جهنم کی ده او من گوی نه جهنم کی نده داوز دا اللہ دا پیغمبر نمخی که ده نشو نو دوی مخبر دادا پا شریعت کی چی کلی و خبر ثابت شی نو آلتا با عقل مقل نچلی عقل که چلی نو دا دین دا خزمت تا پار دای با مقابله کی نو یار دا سنگا دمر کال ابو طالب چی دی دا که خزمتو کون ابو طالب سنگا او سنگا اولی دا سنگا منگا ولی چونکی چوناچی کیونکی دا طول خبری دا قرآن و حدیث نچی کلی دلیل رای شی دای با مقی نچلی گی بیا بوری دا اوز دی شیگان و روافظ و خبر از ویه آغا ابو سفیان رضی اللہ عنہ آغا ابو سفیان چی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر چی کم جنگون شوی دی اکثر با مقابل کی دی با مشروع دا مشرکانو آغا دی وی جنتی شی و ابو طالب دی جہنم تز لان دی چی نوی کم عوام ناسی سبحان اللہ سبحان بجراش وی سن اشنا خبر مولانا سے بکڑا چی ابو سفیان دی جنت تزی و ابو طالب دی جہنم تزی دا اس دوی سے استعمال ہے عقل او دا عقل امسا عقل ندے ذکر کہ عقل استعمال ہے راشا اس عقل استعمال ہو عقل چی استعمال کی نو عقل تا تداوی چی دا چی دا کم پیغمبر تردے دا کم پیغمبر سر سختی تیری کردے دا اکا پیغمبر وی جہنمی دے نو بیا منگ بوتم جہنمی ہوئی دا عقل وی کنو ہوئی ساسو عقل دا وی کنو ہوئی نو دوی دا خبر دا عقل ہم خلاب تا دا نقل هم خلاب تا نقل یعنی دلیل هم خلاب تا او دا عقل هم خلاب پا دی صرف دا خلق را گرمی دا دی روافظ و شیگانو کارت دا دوی دا مذب دا طول پا دی روان دی چرا عوام پا جڑا کئی بس او دا کربلا قسم روان
او د حسین په سینه باندې وی ظالمان ودریدو او په سیلان دی په جڑا شي او ګیره دی په زور ویستا او جڑا کډیر شي او به دا که سر رواغستو په نیزه کې ورننه ویستو او یزید رحم الله علیه وی بیا خب په جڑا شي او داګه د خزو سره ولی از بیل ګور دی بهتان او داګه د خزو سره بیا یزید یا دی چی آگا امرو کچی دوی سر بدکاریانی وکیو دا وکیو دا وکی ها زیادتی ظلم شید حسین رضی اللہ عنہ چی چاوم شید کردی نو منگ داگا دشمنانی و اغز منگ دشمن تی خو یزید آگا تنانی ویلی چی دی ما دا واقع زن لذکر کردو غازی اشارو تکو یزیدو تنانی ویلی چی دی مرک اگا خبرو لرالی گلیو چی لارش تب اسو که حسین رضی اللہ عنہ سوئی از علم راگے جنگ او سر شروع کو او مکہ کسان چی عراق کیو دق شیگان دی دا مکین را گوختے او تختی دو حسین رضی اللہ عنہ دق پل خاندان او دی اسو ملگر سر بمیدان کی اوازی پرے خود بیا دوی دا چلیو کو دق چلیو کو درو کسی او دا دوی لے تیار او پان رازی بھائی کے او تلی کلی چی دا قصب دق شان او پا دیزی کے بجا علی زیو تم خوالی جی جاڑی با دلت جاڑی با دلت ما دیو رافیزی شیعہ علیم تقریر اولیدو عربیو اگوی تا سا خبر شوا چی ابو سفیان دی پا جنت کیو ابو طالب دی جہنم کی لگیو لگیو بیو یہ لند دا دا غرب دا سر منونو چی ابو سفیان بخلی دا ابو طالب جہنم تا بوسی اولان دی خلقو یا علی مدد یا حسین یا حسین نارا حیدری نارا حیدری دا شرکیہ نارا لگی دا زنگو ملکونو کیم لگئی نارا رسالت یا رسول اللہ وی او نارا حیدری سا یا علی اوز دیتو گروی دا غرب نمنو علی عزب اللہ کم رب چو ابو سفیان بخل ہے لیکن سادی کی سکار چا ابو رزمیو دیو علیم تقریر ویدو مصر علیم دی شیعہ وزکر لکل دوی دا تقریر ناورم دا دوی دا خبری چی بی پوشو چی دوی سوی و کم دلائل پیشکی جی سبال منگ تا معلومی وصیب دی شیعگانو نا الحمدللہ دی اکسرو باطل و فرقو دا بیانون چی ما تا وقت ملوشن دوی دا مولیان زاورم ناغ داوی وی که سوک دن تپوسو کی چی ابو لحب کم زکی دے اس کے تاسو تپوسو کی چی ابو لحب کم زکی تاسو بسو ہوئے بولی اللہ پا قرآن کی ہوئی ابو لحب کم زکی دے شکی کم زکی دے جہنم کی دے چاوی لی جہنم کی دے بس دیکھا خواستشتی سیصلا نارن ذات لحب لمبو والا ورطا با دے گرزو لکی ایداد اللہ فیصلہ دے دیوئی وی کسوک دے نا تب اوسو کی چی ابو لحب کم زکی دے نو تب ایداد نوی چی دا جہنم کی دے تا دا میسر دا مولاوی خانو وی کسوک تا تا دوئی چی قرآن کی چی اللہ وی سیصلہ نارن ذات لحب نوی بیا بتا سوئے نوی تب او تووی چی سید اللہ ویلی چی دے با جہنم تجی ولی اللہ بیا جنت تنیشی بوئے تذیر یہ خبری تو گروہ باشوارا پشا خبری تب ادتا ہوئے چی آیا اللہ پا دے ندے قادر چی بے جنت تبوزی نو دے ہوئی چی او قادر دے نو چی اللہ قادر دے چی جنت تبوزی نو کی دیشی ابو لحب کم زکی جنت کی سناشنا خبری تاورا تاورا جواب دے دیدہ دے منگ منو چی اللہ قادر دے پارسا باندی خدایا دے کہ رب العالمین چی کلے وہ فیصلہ ہو کی کہ نا او یو خبر ہو کی بیدائی خلاف ورزی اگر نہ کئی ہاں کہ چر تا دے فیصلین بعد اللہ دی سی ہوئی چی دا فیصلہ دی سی ہو اللہ دی سی کڑا پیغمبر حدیث کے سرے بیام گنجائش تی سرے دا دلیل پیشتی اس اللہ ہوئی جہنمی دے دینا بعد اللہ سی ہوئی بلا فیصلہ دا ابو لحب بارے کرا گلی دا نہ پیغمبر سویلی دی بیا او نہ اللہ سویلی خبر پتہ کسی پاتی شوکا نا
پاتی شو کنه اوز به اللہ بدلی نی بدلی نده دا خبر تورا تو کرو تورا تو کرو تورا تو کرو بیده یو گره نتیجه سر اوتا وی نتیجه دار اوتا چی منگ دا نیشویلی چی ابو لحب با جهنم کی چی خوولی دا عالم دوسی آقا بریلی ٹیپ والا ہو دا مسئلہ دا بریلیانو دا او دا شیعگانی ملگڑی را بیانی خو اگوی دوم را بیانی سمجھ چی دا بریلیت نظری والے بیانی اگوی دا ہوئی اگر که اگوی دیس خبر خونه که دا خود دا خبر تاو را تاو کڑا خو اگوی دا ہوئی چی دا ابو لحب چی دے دا دا پیغمبر دا پیدائش پا خوشحالی کی خپلوین زازادہ کڑی وا نو چی دا پیغمبر پا پیدائش دوم را خوشحالی شوی دے نو منگ آگا تا کافر او جہنمی نیشوی دے دا جیبا خبر او زکی او بریلے مولی سب لگیاو دا بیانو ماوری دلیو وی پا منزکی دا سورة المسد یا سورة اللہب تبت یدا ابی لہب و تب دا موائی ولی دیکی ذکر دا ابو لہب دا سی ظالمان جا اللہ وی فقر و ما تیسر من القرآن چی من ذکر و لاری جل قرآن کم زیرت آسانی وائی دیوی دا موائی جیوی ابو لہب پکی دے دا ابو لہب کم دا جستا تردے کاکا دے کماما دے آقا دا چاچی یقینی ترو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آقا و پا من ذکر دا صورت ہوئی تو اسر علی پا پیغمبر دوم رمینی جی دا جی نا دا آقا دا آقا پا خوشحالی کی جی دے دا غازا دا کڑے ووینزا دا دا کولو خبری جی بلد اچھا ابو لحب پا دی خوشحالی شیو چی روارے میں پیدا شوئے دے اب پا دی نو خوشحالی شیو چی پیغمبر پیدا شوئے دے آقا دا روارے پا پیدایش خوشحالی شوئے دے کنا دا پیغمبر پا پیدایش خوشحالی شوئے دے اخو در وارب پا پیدایش خوشحالی شو اخو عام خوشحالی خلق کئی نا تر در وارب پا پیدایش خوشحالی گی در خورئی پا پیدایش بانی ماما خوشحالی گی در ویری پا پیدایش سڑا خوشحالی اسی دا میں فائدہ تا ذکر کرا چی دی حدیث تا گورا دا ابو طالب تذکیرو شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بماغ کی او دا آگا تر دے چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ فقالا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی کلا دیدی ابو طالب دا ذکروشو کنا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی لعلہو تنفعوہو شفاعتی یوم القیامة کی دیشی چی ابو طالب لزما سپارش دا قیامت پورز فائدہ ورکی او دا فائدہ ہے دا کئی صرف پا طول دنیا کی یو کافر دے چی اغل دا پیغمبر سپارش فائدہ ورکی ابو طالب جی ذکر جی قیامت پورو جی کم سفارش کی گی داگی دا پار دو شرطو نہیں یو شرط چی اللہ اجازت ور کی آگا چاہتا سوک چی سفارش کی ذکر جار سڑے خونی شکاو لے کر دویم چی اللہ دا دی سفارش کون کی نا دا چاہتا پار جی سفارش کی گی چی اللہ دی دوانو نرازی خیالیم دے کنے اللہ دا مشرک نرازی کی گی نرازی کی گی اللہ نرازی کی مگر دا موحد نا نو صرف دا قیو مشرک دے چی دا پار سپارش فائدہ ورکی خواہ فائدہ دیسی نا ورکی جلے جہنم نا پیروزی فائدہ دی دا رجی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی فیجعلو فی ضحضاح من النار دا ابو طالب با کلے چی جہنم تواچے ولیشی نو پا جہنم کی با دوم رئی چی دا دا گیٹائی دا خپو دا گیٹائی ندی دی پوری با دا وور را رسی یبلغو کعبی ہے دا وور با دی گیٹو ترا رسی دا خپو بس یغلی منہو ام دماغی ہے او دا دی وور دلا سلا چی گیٹو ترا رسی دا دی دلا سبا دا دا سر کوپڑی چی دا خود کی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او رویت کی رازی چی دا تا با دا وور پیزار واچوالی شو دام پیزار شو دا وور چی دی گیٹو پوری لرسی دا سی دی پیزار نشو دا وور اخپو تا واچوالی شو کنا نو دا پیزار دا وور دی دا که پیزار دا وور با دا تا واچوالی شی
او دا غی دلس با دا کوپڑی خود کی دا دماغ بے خود کی دا طول کمزور عذاب دے دا جہنمیان او ابو طالب تا داولی ملاوی گی زکر جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے خک کڑی دا با رسا پارش کی نو دا خوب بدل دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے کڑی چی خواہ خواہ دا خونی شکی دے چی اللہ دا جہنم نرو بسیو چر تے بوزی جنت تا زکر چی دے آخری وقت کی گور دیتا سو چکے آخری وقت کی چی دے مڑکی دو کنن او حدیث کی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کنان سو او دا قریش و باز مشران مشرکان سرکش و سرم ناسو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوئی ترہ دوم رفی مینو گورا وی ترہ قل لا الہ الا اللہ دا کلمہ دا لا الہ الا اللہ ہوئے نو دا قیامت پا ورز با دا اللہ پا در کستا بے سپارشو کم استاد پارا با خبرمو کم زکر چی سخوی کن چیز خبرو کم کن وزو اس دا اللہ سر سخبرو کم او تا کلمہ نوئے نو کلمہ ہوئے نو آغازین با اتاقوی نورو سے دا دا بد ملگری اثر دے گورا زکر دا بد ملگرو نزان لری ساتی دا بد ملگری با دی بیدین کی آغازین با اتا ملگرو سے عبد المطلب دین پریدے ہاں لاری بل مذہب تاوڑی وس آخرنی خبر آگا دو کھڑا وی زمرم دا عبد المطلب پا دین باندی دا آخرنی خبر اکڑا ساتی ہوا تو پا دیکی شک پاتی نشو جی یار کی دی شکلی میں ویلیو کی دی نا او خسپا آخرنی خبر ایسے اکڑا چیز دا عبد المطلب پا مذہب بانیم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیکیت او پا دی باندی مر شو ساتی ہوا تو نو دے جنت تا کو نیشی رات لے دے جنت تا نیشی رات لے خود دوم ردہ چی دے جہنم اگا عذاب اگا ایسا شو اگا لکم شو